د خارښ بیماري چې تاسو ته هم لګېدی شي او هر دویم کس ته نن سبا د لګېدو خطره شته، ځکه چې دا دومره په تیزۍ سره روانه ده. که چیرې په ټایم باندې د دې بیمارۍ علاج ونه شو نو دا بیمارۍ ډېره خطرناکه هم کیدی شي. دې بیمارۍ ته سکیبز ویلی شي او موږ ورته عام خارښ ویلی شو، او دا چې د کم پیراسایټ نه لګېږي، کم مایټ نه لګېږي چې موږ به هغه ته پښتو کې دا وایو چې د کم کیړلي نه لګېږي، نو دا فیمیل کیړلې وي، یعنې زنانه کیړلې وي چې دا زموږ د وجود څرمنې ته دننه وځي او په هغې کې انډې اچول شروع کړي او په یو هفته کې دننه د هرې یوې انډې نه یو مایټ یو پیراسایټ او یو کیړلې جوړ شي چې د هغې د وجې نه انسان ته ډېر زیات تکلیف ورکوي او دا د شپې ټایم کې ډېر زیات انسان په عذابوي، ځکه چې دا د شپې ټایم کې اکټیو کېږي، یعنې راویښېږي او بیا د انسان په وجود باندې ډېر زیات چک اچوي چې د دې د وجې نه د انسان په وجود باندې بار بار خارښ راځي. او که چیرې د دې په ټایم باندې علاج ونه شو، دا پیراسایټ او دا مایټ بیا بیکټیریل فارم ته ووړي. نو که چیرې تاسو د دې نه ځان بچول غواړئ او تاسو ځان پوهول غواړئ چې دا بیماري انسان ته څنګه لګېږي، د دې بیمارۍ د لګېدو نه مخکې علاج دی، د دې بیمارۍ د لګېدو نه بعد علاج دی، او د دې نه به موږ خپل ځان څنګه بچ کوو، خپله فیملي به ترې څنګه بچ کوو. نو په دې باره کې ما مکمل ویډیو جوړه کړې ده، د هغې ویډیو لینک په تاسو ته په کمنټ کې میلاو شي، ځکه چې دا ریل او شارټ ویډیو ده او په دې کې مکمل ویډیو نه اپلوډ کېږي. نو د هغې ویډیو لینک په تاسو ته په کمنټ کې میلاو شي، په هغې باندې تاسو مکمل ویډیو وګورئ. شکریه. الله حافظ.